دا د کندهار شال ویدیزه سنده میرویس مینه که د میرمنو د حرفوی زکرو مرکز دی. په دغه مرکز که دا محال شپیته تنه هغه میرمنه چې له زکرو پاتې دی د سهار او ماپشین له لوري د خیاطۍ د بیلابیلو ډولونو په زده کولو بوختې دي. په دغه مرکز که د خیاطۍ زکړه وړیا ده. د مرکز مشره سیما امیری وایي د دغه مرکز ټولې چارې خپله میرمنې مخته وړي. او دغه زموږ د خیاطۍ کورس چې دی دا ډېر په وړیا ډول دی، یعنی موږ د هیڅ خور څخه فیس نه اخلو. او تعداد یې هم شپېته تنه دی. دلته دا خوندې چې راځي خیاطۍ زده کوي، نو دا کورس چې دی په دوه ډوله دی، یو شپږ میاشتنی دی او یو هم درې میاشتنی دی.